بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو یو ډیر د خفګان خبر یو دردون کې خبر د بابو سه په حق لباندی تاسو ته په سکرین باندې چې کم دی هغه بابو سه فخاری اسه چل شوی دی کم تصویر چې په سوشل میډیا باندې شیر کیږي په هغه کې ویل کیږي چې بابو سه هغه په حق رسیدل دی یعنی بابو سه مړل ټول نمخ کې راشو بابو سه با پی جان غلو در سره کوم تاسو ټول خو ډیر زیات خپې جنې او کم کسانې نه پی جنې بابو سه هغه چې په کم میاش کې دلی و د اختر یعنی دلته په خیبر پختونخوا کې لکه خلکو ویل اختر شته چا ویل نشته نو دا غي نه پست کم په سوشل میډیا چې کوم وایرل ویډیو رااله یعنی تاسو ته په سکرین باندې ښکاری د دې ویډیو کې بیا ویل کېده چې بابو سه هغه میاش ورې دو د بابو سه کوم میاش چې وا خلکو هغه بیا دا تقسیم دا ومنله چې بابو صاحب هغه میاشت لیدلې دی یعنې ټولو خلکو په دې باندې ډېر زیات اظهار وکړو چې آیا بابو صاحب کومه میاشت چې هغه صحیح وه یو تصویر په سوشل میډیا چلیږي زه تاسو ته خیمه په کم کې چې بابو صاحب هغه ښودلې کېږي چې بابو صاحب وفات شوی دی یعنی ډېر زیات ویډیو هغه هم شیر کیږي تاسو ته چې کوم دی تصویر هغه هم په سکرین باندې اخکاری په دې کې خود لیکيږي چې بابو سه په حق باندې رسیدلې دی یعنی لیکلی ورته هم دی ډېر زیات خلکو نو بیا چې کوم مونږ معلومات وکړه دین علاوه کوم زمونږ د ریسرچ مطابق په هغه کې چې مونږ کوم د غره ورشتو نیچول راواغستو په هغه کې داسې ویل کیږي چې کوم بابو سه چې د دې په شان یو کس چې د نن نه تقریبا یو کال مخکې هغه پاتشو د کم تعلق چې د نوخار سیمې سره وو نو هغه تصویر چې هغه غستې دی هغه په سوشل میډیا د لارې شیر کړي او پکې وایي چې بابو صاحب هغه دادې وفات شوی دی نو بیا د بابو صاحب هم یو ویډیو راغلی وا په سوشل میډیا باندې چلیږي تاسو به کتلې هم د هغه مطابق بابو صاحب په خپل هم انټرویو ورکړی دا پاغي کې وایي چې دا د مکم مرګ خبر چي دی هغه دروغ چلیږي یعنی په ما باندې هیڅ څه چل نه دی شوی کومګه وګورو د نن لکه هر کله پر میاش کی داس یو خبر مخې ته راځي چې هغه مکمل دروغ وي داس یو مشهور کس چې وي هغه وجني واغه پدې کې وي چې آیا دا کس مل شو دا مل شو یعنی په سوشل میډیا چې کم دی هغه ډیر زیات دروغ هر ورځ هغه شیر کیږي هم دا رنګ دا کم تصویر چې شیر کیږي هغه کوم سر ریالټی نشته هغه هم مکمل دروغ دی بابو صاحب چې کم دی هغه صحیح سلامت دی نو ما هم غوښته تاسو سره ویډیو شریک کم ویډیو چې کم دی تاسو پوره وکړه ان شاء الله بل ویډیو کوم ملایو ګوتنند لپاره دا کافی واته لوی الله په امان.